د اکتوبر په اتم نیټه هغه هندوانو ته وویل چې مسلمانانو سره کاروبار بند کړي. ګانو کتنکو د جاهل کېدو دپاره ناخواندا کېدل ضروري نه دی. د دغې خبرې باور بھارتی سیاستدانان نړۍ ته بیا بیا کوي. دا خبره د راشتریا هندو سینا مشر پرمود مهتا لیک کړې ده. کال 2023 د فروری پاړه 19 په یو عام غونډه کې د هندو ځوانانو ته په خطاب کې مهتا لیک وویل چې مسلمانان یوې هندوی جینې سره واده وکړي. ترون شکتی آهوان ಒಂದು ಹಿಂದೂ ಹುಡುಗಿ ಹೋದ್ರೆ 10 ಮುಸ್ಲಿಂ ಹುಡುಗಿನ ಹಾರಿಸ್ಬೇಕು. ಮುಸಲ್ಮಾನ ವೇ ಹಿಂದವಿ ಜನೇ ಸರವಾದ ವಕ್ರಿ ನೋ ಮೂಡವ ಲಸ್ ಮುಸಲ್ಮಾನೆ ಜಿನ ಕೈ ತಖ್ತವು ದ ಮಹ್ತಾಲಿಕ್ ದ ಗಬಿಯಾನ ದ ಮುಸಲ್ಮಾನ ಖಿಲಾಫ್ ದುವೈ ತಾಸುಬ್ ಔ ನಫ್ರತ್ ಪಡಾ ಕೀಗಿ ತಯೋ ಕಸ್ ದ ಗುನಾ ಸಜಾ ಟೋಲಿ ಟೋಲನೆ ತ ವರ್ ಕವಲ್ ಕುಮ್ ಇನ್ಸಾಫ್ ದೆ ದಲ್ತ ದಾ ಹಮ್ ದ ಫಾಮ್ ವರ್ ದಾ ಚೆ ದ ಯೋ ಆಮ್ ಹಿಂದೂ ನ ಬಲ್ಕಿ ದ ಯೋ ಸಿಯಾಸಿ ಗೋನ್ ಮಶರ್ ದೆ ದಾ ದ ಖಬರ್ ಇಖ್ತಾರ ಸಬೂತ್ ದೆ ಚೆ ಹಿಂದೂ ಮಶರಾನ ಔ ವಕಮನ್ ಗೋನ್ ضرورت مسلمانان خلاف سمرت د نفرت او کرکې نه ډک دي. که مونږ د میټالیک په اړه خبرې وکړو دا لومړی ځل نه دی چې هندو د مسلمانانو باره کې خپل نفرت څرګندوي، بلکې 2017 کال اورلسم کال د اکتوبر په اتمه نیټه هغه هندوانو ته وویل چې مسلمانانو سره کاروبار بند کړي تر څو چې مسلمانان د ایودیا کې د رام مندر د جوړولو خلاف مخالفت بند نکړي او د غوا حلالولو بند نکړي تر هغه وخت پورې د مسلمانانو سره خبرې او لین دین مساتې. د کال 2022 اپریل په یوه بله پیښه کې هغه مسلمانانو ته خبرداری ورکړه چې مسلمانانو په یو اختر کې هم په بګوان کاڼي ګزار کړل نو دوی به په بدل کې زر کاڼي وغورځوي. دا د بھارت د حکومت د بې غوري مثالونه دي چې مخنیوي د پاره هیڅ اقدام نه دي شوی. دا کس د مسلمانانو خلاف په بیانونو هیڅ کام نه پورته کیږي، بلکې دا قسم مقدمه رد کول شي. نړیوال تنظیمونو او د ترقی یافته هیوادونو هم چپتی په دې اړه ماندی. په حقیقت کې کله چې دوی ته خبرې کول پکار وي نو دوی چپ خوله پاته کیږي. نړیوال قوتونه باید پوه شي چې داسې انتها پسندی سره په نړۍ کې انتها پسند سوچ لاسیوا کیږي.